تاسو داسې ویډیو جوړول غواړئ نو د ټولو نه مخکې به د ګوګل کروم نه بلیک ایمیج ډاونلوډ کړئ او د شاعري تصویر خو به تاسو سره وي چې کوم باندې تاسو شاعري کوئ نو د هغې نه پس به تاسو ټیک ټاک آن کړئ. دا ویډیو به موږ هم ټیک ټاک کې جوړو. نو ټیک ټاک چې کله تاسو آن کړئ چې تاسو په کم ساز ورسره لګوئ داسې یو ټیک ټاک ګورئ کم ساز مو خوښ شو نو هغه ساز چې وایي تاسو وایي چې موږ ورسره دا یو ولګوو نو تاسو به د هغې دپاره دا ګوټ کې د اډیو نشان تاسو ته ښکاري په دې به کلیک کوئ. اوس زما د دې ټیک ټاک ساز خوښ شو تاسو په هغې کلیک کوئ او هغه بل هلته به ایډ ټو فیورټ کوئ. دا ایډ ټو فیورټ کوئ بیا به بیک راشي تاسو کله چې تاسو بیک راشي دا پلس والا نشان د ښکاري په دې به کلیک کوئ. کله چې تاسو په دې کلیک کوئ تاسو له ښکاري ټیمپل کله چې تاسو په ټیمپل باندې کلیک کوئ دې خوا به راشئ داسې دې خوا به راشئ نور هم به دې خوا راشئ دا ډبل ایکسپوزر په دې باندې به کلیک کوئ سلیکټ فوټو نو هغه ما ته لومړني دوه تصویران پراته دي یو را سره د شاعرۍ پروت دی یو را سره د بلیک ایمیج پروت دی نو لومبی به تاسو بلیک ایمیج باندې کلیک کوئ بیا به د شاعرۍ تصویر باندې کلیک کوئ نو بیا به اوکې کوئ دلته به لږ انتظار وکړئ نو بیا تاسو ته ښکاري داسې به تاسو ته سټایل په دې سټایل به تاسو ته شو شي دې نه پس به تاسو دې سره به خپل ساز لګېدلي خو تاسو چې کوم ساز خوښي هغه یې ورسره لګول غواړئ تاسو به دا ګوټ کې ساوند باندې کلیک کوئ او ایډ ټو فیورټ باندې به کلیک کوئ چې کوم ساز تاسو فیورټ کړي هغه به ټول دلته راغلي پراته وي نو زه ورسره مثال کې دا دویم نمبر ساز لګومه دلته دارې اوکې نشان باندې به کلیک کوئ دا یې ورسره ولګېدو نور یې ایډیټ کوئ افیکټ ورسره ولګوئ ښایسته والي دپاره تاسو به زه ورسره مثال کې دا یو افیکټ لګوم دا افیکټ ورسره کوم دی سره دا ورسره ما ولګولو ورسره دا یو هم لګوم لږ دا هم ورسره ما ولګولو یا به دلته نه سیو کوئ کله چې سیو کوئ نو تاسو ته ویډیو ښکاري تاسو ویډیو داسې غونته کې به ښکاري ټیک ټاک کې د دې نه پس به تاسو نیکسټ باندې کلیک کوئ کله چې په نیکسټ کلیک کوئ دلته والا ایکس ټاګز ورکوئ اردو پیوټري 1 ملیون فالو بیا به په پوسټ باندې کلیک کوئ کله چې تاسو په پوسټ باندې کلیک کوئ نو زموږ ویډیو به هلته چالو شي ورېږه ګورو چې څنګه ده هلته به لږ انتظار وکړئ نو اوس ورته ګورئ چې زموږ ویډیو به ټیک ټاک کې څنګه ښکاري په کوم طریقه په کوم سټایل به ښکاري ډېره مزیدار به ښکاري تاسو ورته وګورئ اوس ورته وګورئ څومره مزیدار ښکاري نو چې ویډیو مو خوښه شوي نو پلیز لایک اینڈ سبسکرایب آن مای یوټیوب چینل فار نیو اپډیټس ویډیو